بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځ راځو ایکسل پروګرام کې له هوم ټاب عملاً له کمانډو شروع کوو. تېره ورځ مو پر څلورګونو ډبلیو مطلب څنګه جمع منفي ضرب او تقسیم ترسره کیږي پر هغه مو خبرې وکړې. راځو کټ کاپي پیسټ فارمټ پرنټر چې تاسو ورسره اشنا یاست یو ډېر ساده مسایل دي. کله هم چې تاسو یو څه لیکل وکئ او تاسو له هغه یوه کاپي واخلئ، زه له ده څخه یو کاپي اخلم، نو تاسو ګورئ چې د پیسټ کې دلته ډېر زیات کمانډ دي. کله چې د پیسټ تر څنګ پر یو بټن کلیک کړي پیسټ او داسې نور خبرې دي ورسره، د هغه مخکې زه راځم داسې کې یو ټیبل جوړوم. لیکمه چې نیم، دلته لیکم مثلا وظیفه او دلته لیکم معاشات. راځو د یوه نفر نوم لیکو او دا نور مې داسې راکش کړه. مثلا لیکم د یو نفر ډاکټر ده، دا بل نفر انجینر ده، دا بل نفر ډرایور ده، او دا هم زه انتخاب کوم، ډبل کلیک کوم، تر اخره به هم دا درې تکرار شي. سالري ورته رسو دا 8000 شپږ نیم 4.5 زره 8500 12000 10,000 9000 7500. یو ډیزاین هم ورکوم. لومړنی رو ته داسې رنګ، دوهم رو مثلا داسې یو رنګ، دریم رو ته داسې یو رنګ ورکوم. دا دواړه انتخاب کوم، فارمټ پینټر او راخلم یا پر دې نورې هم اپلی کوم. او اوس کنټرول ای ټول انتخابوم، ورته یم چې آل بارډر یو ټیبل ما جوړ کړ. که چېرې تاسو له ده کټ واخلی، دا درته له یوه ځای راخلي او په بل چېرته چې تاسو پیسټ کړه هغلته یې درته پیدا کوي. که مو کاپي ترې واخیسته هغلته یې هم پرېږدي او په بل ځای کې هم درته را پیدا کوي. د کټ کاپي تر ټولو اسانه طریقه دا ده، کله چې تاسو یو لیکل یوې سایې بلې سایې ته موف کوئ، هغه لیکل به انتخاب کړئ، دغه سایې ته به موز راولئ. تاسو ګوره خپل شکل یې بدل کړ، صحیح ده؟ چې کله دې حالت ته بدل شو کلیک به زور ونیسي، کش به یې کړي چې چېرته دې خوښ یې هغلته پرېږدي. او که ترې کاپي اخلي بیا به هغې سایې ته موز ویسي، چې کله یې شکل بدل کړي کنټرول بټن به ورسره ونیسي او په بلې ساه کې به یې پرېږدي. په دې کاپي کې بل کمانډ موږ لرو، کاپي از ا پکچر، د یو تصویر په لحاظ سره له ده کاپي اخلي. دا زه اوکې کوم او پر ده سایې درېدلی یم، پیسټ کوم. تاسو ګورئ چې دا موږ ته د یو تصویر په لحاظ سره پیسټ شو. مطلب زه کولی شم د ریسایزینګ هینډل په ذریعې دا غټ کړم، خو مګر تغییرات پکې نه راځي ځکه دا یو پکچر دی. له ده یو کاپي اخلمه، کنټرول سی یا هم کاپي باندې مې کلیک وکړم او زه غواړم دلته یې پیسټ کړم. زه څه کوم، پیسټ تر څنګ چې کوم بټن ده پر ده کلیک کوم. تاسو ګورئ دلته ډېر کمانډ دي، فورمولا ان نمبر فارمټ، کیپ سورس فارمټینګ، ترانسپوز، ویلیو ان نمبر فارمټ. خو مګر دغه ټولې بیا په پیسټ سپیشال کې په ترتیب سره راغستي، فارمټ، ویلیو، فورمولا ان نمبر فارمټ، ویلیو ان نمبر فارمټ، ټول دلته په ترتیب سره راغستل شوي. اوس پر دوه غږیږو چې دا څه شی دي. لومړی پکې دی آل، مطلب څه چې دی کاپي کړي ټول راواخله په بل ځای پیسټ کړه، هر څه راواخیسته په بل ځای پیسټ کړه. کنټرول زیډ، ورپسې بیا ځم پیسټ سپیشال ته، ورپسې فورمولا ده. فورمولا یې څه معنی؟ تاسو خو وګورئ دې ځای کې زه څو عداد لیکم، څو عداد ما لیکلي، او دې ځای کې هم زه یو دوه عداد لیکم، یو او دا سره زه جمع کوم، لیکم چې مساوي دا خانه جمع کله دې سره، ځواب دوه راغی. زه له دې دوو کاپي اخلم، کاپي مې واخیسته او زه غواړم دلته یې پیسټ کړم. تاسو ګورئ کاپي مې له څو اخیستی؟ دوه. زه یې دلته پیسټ کوم. دلته څه شی راغی؟ 2 دا ولې؟ دا ځکه چې دلته چې پیسټ کېږي دوه نه پیسټ کېږي، د دې دوو هغه فورمول راخلي چې فورمول یې دا شی دی چې دوه خانې سره جمع کړه، هغه فورمول راخلي پر دې ځای کې اپلی کوي، ځکه دلته تغییرات راځي. کنټرول زیډ کوم، د دې کاپي اخیستل شوې، ځم پیسټ سپیشل ته، ورته وایم فورموله یې پیسټ کړه. که فورموله یې پیسټ کړم دا فورمول به راواخلي، دې ځای کې به یې کالکولیټ کړي، موږ له به ځواب لاسته راشي. کنټرول زیډ. پیسټ سپیشال ته د تلو شارټکټ طریقه له کیبورډ داسې ده چې تاسو کنټرول الټ وی پریس کړئ. کنټرول وی د پیسټ شارټکټ ده، کله چې کنټرول الټ وی ووهئ پیسټ سپیشل لازم. دا پرې ولایم چې یوازې ویلیو د ارزښت پیسټ کا، فورموله مه پیسټ کوه. ته ګوره یوازې به دوه راشي، هغه فورمول به نه راځي. راځم له دې ټیبل یو کاپي اخلم، کاپي دلته پیسټ کوم، خو مګر ځم پیسټ سپیشل. ورپسې فارمټ د یوازې به ډیزاین راځي، نور به هیڅ نه راځي. ډیزاین راغله، لیکل رانغله. کنټرول زیډ.
داسې کې زه یو کمنټ هم ورکوم انزرټ کمنټ کنټرول سی له ده مې کاپي واخیسته زه غواړم دلته یې پیسټ کړم کنټرول الټ وي پیسټ سپیشل ته لاړم کمنټ دا یوازې به کمنټ راځي نور بس هم نه راځي کمنټ راغی نور څه هم نشته کنټرول زیډ بیا ځم پیسټ سپیشل ته ورپسې والیډیشن ده والیډیشن په ډیټا ټاپ کې ډیټا والیډیشن یو قانون وضع کېږي تاسو یې لا تر اوسه نه پېژنئ چې کله مو ویلي بیا پرې پوهېږي نو اوس یوازې دومره پوه شئ چې په پیسټ سپیشل کې ډیټا والیډیشن په نامه چې کوم کمانډ دی د دې وظیفه دا ده کله چې ته پر یوې ساحې والیډیشن وضع کړې پر یوې ساحې ته والیډیشن ورکړې هغه والیډیشن یا هغه قانون له یوه ځای راغلی او په بل ځای درته پیسټ کوي پیسټ سپیشل ته بیا ځم ورپسې دی آل یوزینګ سورس تیم د ده دنده څه ده پر دې ورک بوک کې ما څه لیکل کړي دي صحیح ده کنټرول ان ما نوی ورک بوک واخیست او د دې دا تیم زه راځم تغییر کوم تیم ما ورته بدل کړ تیم مې ورته تغییر کړ هغه ما کاپي اخیستې وه دلته یې پیسټ کوم کنټرول وي تو ګوره هغلته یې څه ډول ډیزاین و صحیح ده او داسې کې څه ډول ډیزاین شو ډیزاین یې ځکه بدل شو چې موږ تیم بدل کړی نو زه څه کوم کنټرول زیډ کوم دا خو ورته وایم چې پیسټ سپیشل ته ځم پیسټ سپیشل کې ورته وایم چې آل یوزینګ سورس تیم هغه کوم ډیزاین یې چې خپل ده هماغه خپل ډیزاین سره یې دلته راوله ته ګوري چې دلته ډیزاین بدل ده خو مګر هغه لیکل چې تا کاپي کړي هغه به هماغه خپل ډیزاین سره دلته پیسټ کېږي کنټرول ای کنټرول سی دلته پیسټ کوم کنټرول الټ وی پیسټ سپیشل ته لاړم آل ایکسپیکټ بارډر هر څه به راځي علاوه له بارډرو تاسو ګورئ هر څه راغله خو مګر هغه بارډر یې نشته کنټرول زیډ بیا ځم پیسټ سپیشل ورپسې دی کالم ویت د کالم پراخوالی مثلا زه وزیري جوړوم صحیح دی وزیري کې 13 ورځې زه باید هره ورځ دومره وړوکي کړم صحیح ده تر څو بیا پکې ټیک مارک وکړم باید دا وړوکي اوسي نو ځکه 13 کالمه داسې وړوکي کوم دا ډېر سخت کار نه دی نو زه باید یو دانه وړوکي کړم یو دانه مې وړوکي کړه بعد له هغه زه ځم هوم ټاب له له ده کاپي اخلم چې کله مې له ده کاپي واخیسته بعد له هغې دغسې ورته سلیکشن کوم پیسټ سپیشل ته ځم ورته یم چې کالم ویت د دې کالم پراخوالی پې پیسټ کړي تاسو کې کوم تاسو ګورئ چې ټول کالمونه وړوکي وړوکي شو له دې بیا یوه کاپي اخلم او دلته یې زه د پیسټ سپیشل په ذریعې پیسټ کوم ورپسې د فرمولا ان نمبر فارمټ ویل یو ان نمبر فارمټ آل مارجن کنډیشنل فارمټس د کمانډ دنده ده کله چې ته پر یوې ساحې نمبر فارمټ وضع کړي هغه نمبر فارمټ له یوه ځای راغلي درته په بل ځای اپلی کوي کنډیشنل فارمټ غیر فعال ده ځکه غیر فعال ده چې موږ کنډیشنل فارمټینګ نه ده ورکړې یو شرط ده هماغه شرط له یوه ځای راغلي په بل ځای درته اپلی کوي چې کله مې ولوستو بیا بلکل مو په سر خلاصېږي چې څه موضوع ده ورپسې د اپریشن عملیه مثلا زه په یو اداره کې کار کوم فاینانس آفیسر یم او په هغه اداره کې کارمندانو ته یا امپلایز له معاش د دغه لیست په مطابق ورکول کېږي چې دا لیست زه چاپ کړم زه امضا کړم معاش ورکول کېږي همدومره ګینې نه ورکول کېږي نو رئیس مې ما ته وایي چې ته د هر کارمند سره دې میاشت کې 1000 روپۍ معاش ډېر کړه باید د هر کارمند معاش 1000 روپۍ ډېر شي د دا 8000 ده باید 9000 شي دا 9.5 ده باید 2.5 شي دا بل 4.5 ده باید 5.5 شي دا به ډېر مشکله کار وي چې زه هر یو راخلمه دا 9000 کوم دا بل 2.5 کوم ستونزمن کار ده نو د لپاره په یوې خانه کې باید تاسو 1000 ولیکئ ومې لیکو له ده زه کاپي اخلم کاپي او زه دلته پیسټ کوم مګر پیسټ سپیشل ته ځم ورته یم ساده یې مه پیسټ کوه پر ده عملیه ترسره کړه او عملیه چې ترسره کړې څه شی وکړه اډ جمع یې کړه سابټراک منفي کړه ملټیپلی ضرب یې کړه او ډیوایډ تقسیم یې کړه زه ورته یم جمع یې کړه تاسو ګورئ چې د هر یو سره 1000 افغانۍ معاش ډېر شو بیا یې پیسټ کوم کنټرول الټ وي بیا هم چې سابټراک منفي کړه ترې تاسو ګورئ د هر یو څخه 1000 کم شو کنټرول الټ وي بیا هم چې ډیوایډ تقسیم یې کړه یا ملټیپلی ضرب یې کړه تاسو ګورئ چې د هر یو سره ضرب شو کنټرول زیډ له دې یوه کاپي اخلم دلته یې پیسټ کوم کنټرول الټ وي پیسټ سپیشل ته لاړم ورپسې
کمانډ د سکپ بلینک خالیګاه به نه پیسټ کوي داسې کې زه خالیګاه جوړوم صحیح ده ګوره د کې هم لیکل نشته د کې هم لیکل نشته او په د کې هم لیکل نشته اوس ترې کاپي اخلم او زه یې دلته پیسټ کوم کنټرول الټ وي پیسټ سپیشل ته ځم خو مګر ورته یم کوم خالیګاه چې دي هغه مه پیسټ کوه هغه همداسې پرېږده د دې کمانډ دنده دا ده مثلا یو ټیبل ده ټیبل ډېر غټ ټیبل ده زه باید پر هغه کې د دې مکتب د زده کوونکو نومونه ولیکم پر هر یو خانه کې د یو زده کوونکي نوم اساس نمبر تلیفون شمیره زه واحد ته یم چې واحده ته واخله دې ټیبل کې د لسم سم زده کوونکي ته رسوه د یولسم به زه رسوم د یولسم سم کومې خانې چې راځي هغه ته خالي پرېږده او زه به د لسم سم خانې خالي پرېږدم ته یو کمپیوټر ته کښېنه زه بل وخت چې کله موږ دا ډیټا ورسوله ما د یولسم خانې خالي پرېښي هغه د لسم اوس غواړو چې دا بېرته سره یو ځای کړو که چېرې زه دغسې کاپي اخلم صحیح ده کاپي او دا زه دلته پیسټ کوم نو هغه واحد چې څه لیکلي کړي خو له منځه ځي نو زه ورته یم کوم خالیګاه چې پاتې ده هغه خالیګاه ته مه پیسټ کوه هغه همداسې خالي پرېږده سکپ بلینک او دا وکې کوم تاسو ګورئ هغه خالیګاه همداسې خالي پرېږدئ کنټرول زیډ کنټرول الټ وي ورپسې ترانسپوز ده تاسو ګورئ ټیبل عمودي ده په کالم کې لیکلی ترانسپوز یې څه حالت ته بدلئ روګان ورپسې پیسټ لینک ده نو ډېره ساده موضوع ده چې ترمنځ به یې رابطه وي چې په یو کې تغییر راځي په بل کې به هم تغییرات راځي همدا و زموږ ستاسو نن ورځ درس تر بیا ښې چلو